انکری ننو وزیرستان کے پا قرآن مینو وجلیشی نند مجاہدو وینی دلتا بایا ولیشی ننم پلاشنو یہودیان خوشالا ولیشی تا پا ابابیلو باندی ختم جرنے لانکری یا اللہ خوار دلیل دا کفر ایجنٹان کری یا اللہ خوار دلیل دا کفر ایجنٹان کری بچ لظالمانو جنوبی وزیرستان کری یا اللہ خوار دلیل دا کفر ایجنٹان کری یا اللہ خوار دلیل دا کفر ایجنٹان کری دل تک بشرف جرنیل دا بش جمداری کوی بلخوا جمالو بوبا دا دغونو کری کوی شتیو شیخ رشید سمسے دا دوی سو کی داری کوی تا منن کی وجنی تبا دغا خدیسان کری یا اللہ خوار دلیل دا کفر ایجرنان کری دا قبائلی جوانان سوائی حکومت په میز باندې ار وره د پرشان دای مستر ایڅوک د نکلا ملاو ولاس پنځلس کاسونی د هغه سره شهیدون کړ د پتنۍ سره او د وچ د القاعده ول د هغه ټول می سپر خلکو او چې کیم د کورین اړنګ شوی د سخت زیاتای د سخت ظلم یې کړای دی مستر ایڅوک نشته مش خپل د قبایلی خلکی او د خلک تنګوي حکومت په میز باندې پر میاشت کې درې وره پرشان کی او مستر یو را دا سړی نه ونیو چې د ویلیو چې دین دا سړی دی خو دا سخت زیاتی راوندی د حکومت د مستر او چې کیم کورینه دی او کیم کلی دی دا دمره سخت ژبل کړي دی چې چاته هیڅ شی نه دی پته شوی او دا د مستر سخت زیاتی ظلم کوي که دا ظلم کی موږ د جیاد دپاره ټول اسلام تیوري انشاءالله تعالی دا جیادو مشکي او بیا یې کی دا چې کیم کور وشه دا خاص مشرب ته بوش پخلو وکه دا نقصانینه وشول دا تربنینه دا مشانینه دا میشتو سکور کلای هر شي تباه شه او دا چې کیم نقصان شوی دی په دو میش دا سوچ نه کی چې مثال دا نقصان وشه دا نقصان نه دی شوی دا که میشتو س نقصان وبیلی دغس اسلام نرڅي اسلام چې داس په سوکه سره وای او په نوره بدشایی کې ورغلی وای نیشتو سو دیر دیر تکلیپینه برداشت کوي اچھا میلاس کرین نڑنگ شو کنا دا دی اسلام پسار کرنگ شو کنا دا سے ظلمی نا وکل سر دا ملے دا وطن ختم که نیش نبر بودی که دی بوش پخلا بنده میش بیا دا اتفاق تا انشالا که چه میش بیا جیاد نترش دی خوار دلیل دا کفر ایجنٹان کری یا اللہ خوار دلیل دا کفر ایجنٹان کری ننو وزیرستان کے پا قرآن مینو وجلیشی نند مجاہدو وینی دلتا بایا ولیشی ننم پلاشنو یہودیان خوشالا ولیشی تا پا ابابیلو باندی ختم جرنے لان کری یا اللہ خوار دلیل دا کفر ایجنٹان کری یا اللہ خوار دلیل دا کفر ایجنٹان تان کری بچ لظالمانو جنوبی وزیرستان کری یا اللہ خوار دلیل دا کفر ایجنٹان کری یا اللہ خوار دلیل دا کفر ایجنٹان کری دل تک بشرف جرنیل دا بش جمداری کوی بلخوا جمالو بوبا دا دغونو کری کوی شتیو شیخ رشید سمسے دا دوی سو کی داری کوی تا منن کی وجنی تبا دغا خدیسان کری یا اللہ خوار دلیل دا کفر ایجنٹان کری یا اللہ حکومت دا مسلمانانو قلاوی مسمار کری اگوری دا هغه منظر پیش کوی لکه یهودیان چې په فلسطین کې د مسلمانانو خلاف اجرا کوي دا قبائلی ځوان دا سوی دا وجه دا وا چې دلته پاکستان چې ځونته مسلمان یی اگر چې دای په اسرائیل نه وروښته دی او میز چې فلسطین هم نه ولدلای
میز تو دلتا پریڈی کو چ فلسطین کے داس اسرائیل داس کو داس کو او نن میز اسرائیل ولی دل چ اسرائیل مشتا کرینا تاروغل دے میز نہیں کرینا ڈانکل دے اسرائیل او دے پاکستان حکومت اچ فرق نشتا سرا دا خود چکا وے دا خود دے کرینا رخانہ کڑی دی میز تقریبا شپیز ورنائی دا شپیز ورنا چ وان داس په خور لوندې شي بیو میز دے جهاد ټکای نه پرې او ان شاء الله چ دا یی چ توس غیر ملکی تا پانا ور کړی دو دا خدای اس جاغیږي غیر ملکی څوکتی غیر ملکی اخال تای چې جهاد کو چې څوک جهاد په نوم وزي اته دای غیر ملکی ای او ان شاء الله چې موږ هر وخت د الله په لار کې جنگینه کې دا کړته شای دی تقریبا د میش 1100 1500 کارنل ځکه چې کی ما میش دو دا کچیر حکومت ته زاپه توی کو دا سی او خواټاوی بیو می جهاد پر نش دی نه د می سکول دی دا کې پرایویټ سکول دی حکومت خوښتم دا کې دا سټلو سټل ور کې چې کوم سامان وی هغه شي غار کسو دا مې زه حکومت درخواست کی چې مې دا پرایویټ سکول نه دی نه مې خپل جوړ کړی دی دا مې شته د دای تاون راس کو دا خپل ګورنمنت سکول نه چې کوم نی پوزیرستان کې او مکمل در دلی دی دا دا سوکو چې مې دا پرایویټ سکول نه وی پوزیرستان کې ترکی راون وی دا درخواست یی دا وشت یو بار په ځان ورڅ کې اک را سکول وای وشتم ایمیج نه ارشای ته بکړای دی دا چرن ګډر دا کوچر شه ولوډا ولې نو چکیم دی ور کې سامان او پاستل کې ور کې وی اغه چکیم به کینای یا به کینای پیسې به اغه ارشای ختم کړای دی ای ته شاندې پرې شه به کینا کې صندوقون کې ارچ چې وی کتابینه سوي دی کټی ته یور کړای دی ارشای سوي دی امیش تر کومه د سر جو تا وکړ په وزیرستان کې د به کو نه بو چون بچون مړکړل غریب خلکو الوړل څوک ور شول څوک څه شول میز نال قاعده سو تلې ونم دل قاعده سره لوس و نه دل تل قاعده څوک غړی وی د وزیرستان کې او د چکی ما دو امی سره د سر جو تا وکړ بهر حال میز وکړ چې امی سره د سر جو تا وشه مشرف خان دغه دعوه کو چې وزیرستان کې چې څو کسون غیر ملکی دي نه دلته غیر ملکی شته امیج وزیرستان د خلکو دا قانون دی چې چنه کور مسمار کوي هغې خلاف دی خامخا کاروایي کو چې کومه داسې یي چې دا دلته غیر ملکی دي دلته نه غیر ملکی خلک شته امیج چې د چا کور مسمار کوي حکومت هغې خلاف دی خامخا کاروایي کو هغه د کیم د کور چې کیم تشتان وي.